د اچین ولسوالي هغه ولسوالي چې له نږدې 2 کالو راهیسې پکې داعش وسلوالو بشپړ حضور درلود او ډیری وخت به ترې د مرګونو پیښو خبرونه ورکول کېدل، تر دې چې امریکایي ځواکونو پکې د یادې وسلوالې ډلې د ځپلو په موخه د بمونو مور زورور بم هم استعمال کړ. د چارواکو په وینا چې اوس د دې ولسوالۍ ډیری برخې د داعش له شتونه پاکې شوي او د سیمې اوسیدونکي بیرته خپلو کورونو ته د راستنېدو په حال کې دي. د یادې ولسوالۍ اوسیدونکي هم خپلو کورونو ته په بیرته راستنېدو خوښي څرګندوي، خو ترڅنګ یې په حکومت غږ کوي چې د عادي ژوند په پیلولو کې ورسره اړینې مرستې وکړي. په 2.5 کاله شي چې مخکې د دې ځای څخه موږ هجرت وکړو، بېسودو ته لاړو، هلته 2.5 کاله تېر کړو، اوس بیرته شکر دی بازار فعال شوی، بیرته رالو خپل کار د دوام ورکوو. نو دغلته چې پوستې وانه شي دا اوس موږ خپله دوکانداران یو، ما دوکان پاله کړی خو یو شی هم نشو کړی موږ چې تر څو پوستې نه جوړ شوي دا سبیله بیا راځي. له بل لوري د دې ولسوالۍ چارواکي له بې ځایه شویو سره د اړینو مرستو ډاډ ورکوي، خو ترڅنګ یې د امن په ټینګښت کې د یادې ولسوالۍ پر اوسیدونکو د بشپړې همکارۍ ټینګار کوي. عملیاتو علت دی چې دلته تاسو دلته مخکې داعش جالې وي او ورانې شوي دي او د قومونو ملاتړ زموږ سره بشپړ امنیت ملاتړ لا سره لري او موږ هم د قومونو نه ډېر زیات خوشحاله یو او موږ کوشش کوو چې خپل ولس ته کلک امنیت یې ونیسو. 2 ملي پوستې د موږ د پولیسو لرو په دې ساحه کې، دشمن 10% خاوره لاس کې ده او 1% موږ بشپړ امنیت راوستلی دی، تاسو په خپله سترګو وینئ. د اچین ولسوالي د هیواد له هغو سرحدي ولسوالیو څخه ده چې په لومړي ځل پکې داعش وسلوالې ډلې سر راپورته کړ او له همدې ځایه د هیواد په کچه خپل فعالیتونه اداره کول.